د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي تیرې 40 ساعتونو کې د هېواد په لابراتوارونو کې د کرونا ویروس 2099 شکمنې پیښې مینه شوې چې 202 مثبتې وې. روغتیا وزارت وایي چې د پیښو په ثبتېدو سره په هېواد کې په کرونا ویروس د اخته کسان شمیر 1,05,003 کسانو ته لوړ شو. دغه وزارت زیاته کړې په تیرو 40 ساعتونو کې 355 کسان له دې ناروغۍ بیرته روغ شوي چې له دې سره په هېواد کې له کرونا ناروغۍ د بیرته روغ شوو کسانو شمیر 1,523 کسانو ته ورسېد. دا وزارت وایي په تیرو 40 ساعتونو کې د کرونا ویروس له امله 10 کسان مړه شوي چې په دې سره د ناروغۍ د ټولو مړه شوو کسانو شمیر 6,900 کسانو ته ورسېد. در 24 ساعت گذشته از آزمایش 2749 مورد مشکوک به ویروس کرونا در لابراتوارهای خصوصی و دولتی در سراسر افغانستان 272 مورد مثبت ثبت گردیده که آمار عمومی را به 151563 رسانیده. همچنان 723 مورد بهبودی یافته، متاسفانه 10 مورد فوتی داشتیم. د عامی روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په تازه سب شو پیښو کې 40 کسان په هرات، 30 په قندهار، 10 په دایکندي، 10 په ننګرهار، 10 په سمنګان، 8 په زابل، 11 په کابل، 8 په خوست، 6 په تخار او پکتیکا، 4 په کونړ، 3 په بلخ، میدان وردګ او پکتیا، 2 په بامیان او لوګر او 1 په لغمان ولایت کې په کرونا ویروس باندې اخته شوي دي. د یادونې ده تر اوسه په ټوله نړۍ کې څه باندې 204 میلیونه کسان په کرونا ناروغۍ اخته شوي چې له دې شمېر څخه 103 میلیونه کسان بیرته روغ شوي، خو څه باندې 4.3 میلیونه کسان له دغې ناروغۍ له امله مړه شوي دي.